سين ابو عبد الله ما بعد الحراج الله يسكتك ابو عبد الله بما لو فو شو سلامي او ويلكم تو مور ذان ماني شانل دا وانه خپل بیسمله قسمه دا غدي دا غره واختله پرې به ولود راځي چې پرې ولو تداجي واستاب شكر يولل كيدو ده خير سر نن به مو بوزم چکر بدر کم شدل مرل به دو ځای ته به ورسو د خیر سره راځي مال سي اوس به ورسو چې څنګه ځای دی شوشه استمان زری ځای ولا مسجد دي قلت شفت فورتين وبينينغ في السويلم بعد يفتر ديستيناسيونن ار تو هويا داغه بمسجد دي داغه ديو شايستا موزم هنو د گرمي وخت شپورا گرمي ده او زموج دا گرمي عجب خوشه ده التا درزي دی د ریاض اوس به د ننه ورسو او دا موزیم چې دی د ریاض د هغه پل غټ ترینه مسجد و څنګ ته دی موزیم ډیر دا دغه ته سوی دی د هرات تاریخي قصر ته سوی دی چې په هرات کې موږ ولیدی وینه دا شاته عجب هغه خوند کوي د هرات ته نو او مسجد چې دی هغه دغه دی دا مسجد دی او دا موزیم دی دې ته مرزو د خیر سره وس به په دغه ځای کې لږ وګرځو چې چی شي ستا چی شي نسته هلته اوبه دي په واره ده هغه د به در ښکاره کړو نو هغه دی چې تاسو به هم راسره ملګري یاست چې دا موزیم ته ورسو دا مسجد دی هغه مسجد دی مخته Oh. Oh, my word.
نو راکوم یو بن پاری پروا نه لري زر باید وته غلې انزلا تمام دي هي راکوم بیل Oh. Oh. پس او دی کی چیز ما یو شی خوشیږي هغه کلپی ملایی کلپی په هیڅ ځای کې معنی نه پیدا کړي بل په دامل کوب زم چې دلته ستا کلپی لیلی کلپی ډانل ترامپ ویډیو هم ده ښه دغه به یوه دانه زه واخلمه داسې سو لوکل سټور دی یو بوتل درد شامه صرف یو شی اخلو یو وس به د کوترې به دانه وخوري او زه به ښه نامي کلپي وخورم اوس به زه ښه نامي کلپي وخورم تا څه شي واخیستلی کړم څه کوم نامي والا دې راوړه دلته کچرې ورسه کچرا یو ځای واچو بیخی ښه خوند کوي کلپی عجب خوند کوي چې بیخی داسې د شیدو و د ملایو و د ییلو و د پستې خوند کوي شاته دوی دانه خوري او ما و تا کلپیانې خورو کلپی هېره نشي که دوبۍ ته ځې که سعودي ته ځې که عمرې ته ځې مکې شریفې مدینې شریفې یار یاست کلپی به خامخا خوره در ریاض اولدست مارکیت این ریاض موزیوم اکویپمنت او هیستوریک شان در تدقی شا پسی بایه پسی مانا ها 320 ما هو زين ابو علي مسؤوليتي والله الله يبارك لك ابو عبد الله لا در پیدا میکړل غړک د سعودي غړک دغه ده زړه شان دي زوړ مارکیټ دی دا چې به تیار ده پاو کریمه دا غواړې
مين هذا؟ داغه دي تيري اول تشاته د غلی لام روان دی شان لی لام کیج داغه دی موټر لیس ویل داغه دی ویډیو شنو وکلی له سلفی ویلکم ٹو مور دین منی چینل مور دین منی مور دین چیز هغه دې قانون دی مور دین منی چینل چا ویم هلی وش اوف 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 ش داس خطرناک شانم لري دی تا چو داس خطرناک شانم ستدل ته پاوي تو ګور داس عجب جوړ کړی دی نو دا به بیر تک شیز دلته ناسی موسيوم شنو بابا ها تيري امیشان دیدی شما نو در ریاض غټ مسجد ته چرتله لست باید داس وخت راسی چې په دې وخت کې د منځه وخت دی اوس موږ راغلی یو ساعت تقریبا پاتې دی و مسجدګر منځ ته او دوی چې دی دوی ګرد دا ځای بند کړی دی وای د مازدیګر د لمانځه بعد لسیږي موږ ګرځو دلته خوند اخلو پر دغه پارک و دا نور دوکانو باندې تر هغو چې مازدیګر اذان کیږي د خیر زین ابو علي مسؤولیتي والله صافي 370 نبيع مبارك